السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتونکو په دې هله امید چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه بیاس قدرمنو کتونکو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته داسې یو اپلیکیشن خایم چې د هغې په وسیله تاسو کولی شئ چې کله هم تاسو د یو کس نمبر په هغې کې انټر کوئ نو د هغې په وسیله تاسو کولی شئ چې د هغې کس فیسبوک د هغې کس میسنجر او د هغې کس تصویر کوم تصویر چې هغه په سوشل میډیا کې ورکړی وي هغه په آسانۍ سره پیدا کړي. بالکل دوستانو داسې اپلیکیشن دی چې کله هم د یو چا نمبر واکړي نو د هغې ټول معلومات به ستاسو مخې ته پروت وي. خو ویډیو راسره دوستانو تر اخره وګورئ. دوستانو د ویډیو په نوم باندې به کلیک کړئ، ډسکرپشن ته به لاړ شئ، لاندې په ډسکرپشن کې ما یو لینک ورکړی دی، اپلیکیشن به انسټال کړئ. چې کله هم تاسو اپلیکیشن انسټال کړو اپلیکیشن به تاسو خلاص کړئ. دوستانو اپلیکیشن چې کله هم تاسو خلاص کړو تاسو نه به څه پرمیشن غواړي، اجازه غواړي، هغه به تاسو ورکړئ. چې کله هم تاسو هغه پرمیشن اجازه خپل نمبر به ورکړئ، کوم نمبر چې ستاسو په موبایل کې دغه نمبر به ورکړئ، بیا به تاسو ته ټلیفون راځي دغه کمپنۍ د خوانه، بیا به تاسو ته یو څه نمبر ښایي، هغه نمبر به تاسو انټر کړئ، دغې نه پس به تاسو دلته راشئ. نو دوستانو دا هغه نمونه دي، هغه کسان دي چې د هغې نه وړ فیسبوک نشته دی. دوستانو په دې کې هغه نمبر ما سره دی چې په دې کې اکثر ملګري چې دي نمبر په دې کې نشته دی. د ټولو نه مخکې به تاسو د چا نمبر چې غواړئ د هغې معلومات ترلاسه کړئ چې یاره دا فیسبوک لري، دا واټساپ لري، دا ویبر لري که نه لري، دا کوم تصویر یوز کوي، نو هغه به تاسو خپل کنټیکټ کې سیف کړئ. د سیف نه پس به هغه معلومات تاسو ته دلته راشي. د مثال په طور دوستانو ګورئ، ته په دې کلیک کوم دلته ګورئ، تاسو ته راغی ټیلیفون کنټیکټ کوم شته دی، د الګ فیسبوک هم شته دی او د دې واټساپ هم شته دی. کم داسې په دې باندې زه کلیک کوم ګورو دې واټساپ هم شته دی، فیسبوک هم شته دی او دا یې تصویر دی. کم دې کې ګورو دا وایي واټساپ نشته دی، واټساپ شته دی خو فیسبوک یې نشته دی. همداسې دام واټساپ لري، دا وګورې دام واټساپ لري، دام لري، دام لري خو ګوره بیا دا واټساپ نه لري، دا واټساپ نه لري. همداسې دا وګورو دوستانو تاسو ته ښکاري دا واټساپ لري. نو تاسو کولی شئ چې ډېر زر د هغې کس معلومات د دې ایپ په ذریعه کولی شئ. نو دوستانو دا نننۍ ویډیو که چېرته خوښه شوې مووی در سره لایک کړئ او د خپلو دوستانو سره شیئر کړئ. تر بیا بلې ویډیو د الله په امان، بدعاګانو کې مې یاد ساتئ.